بسم الله الرحمن الرحيم. رازو مونږ په انټرنل ایئر باندې خبرې کوو. انټرنل ایئر چې دی وې دغه منځ داخلي خوږ چې دی دا د یو تعداد کانالونو څخه او همدارنګه د خالیګاو مجموعه ده چې د ټیمپورل په هډوکي کې شی لري قرار لري. انټرنل ایئر دی یا داخلي خوږ چې دی مونږ وې دا د یو تعداد کانالونو او د خالیګاو یو مجموعې څخه عبارت ده، یعنی په دغه کې په زیاته اندازه سره کانالونه وجود لري همدارنګه خالیګای وجود لري. د یو مجموعه ده چې په ټیمپورل هډوکي کې شی لري موقعیت لري او د اوسس لیبرین ته او بلې ممبرانوس لیبرین څخه عبارت دی. دغه اوسس لیبرین ته او بلې هډوکین لیبرین څخه عبارت دی او بلې ممبرانوس لیبرین څخه عبارت دی. دغه ممبرانوس لیبرین چې دی دا بیا په اوسس لیبرین کې څنګه دی داخل چې دی شی لري موقعیت لري. مونږ وایو چې ممبرانوس لیبرین چې دی دا په اوسس لیبرین په منځ کې قرار لري. اوس وګوره دغه ټول لیبرین چې دغه شاوخوا ته په شین رنګ سره معلومیږي دې ته مونږ د ممبرانوس د اوسس لیبرین څخه عبارت دی، یا دغه ډول لیبرین ته مونږ د بونر لیبرین هم وایو. خو دغه چې په سور رنګ سره معلومیږي دا اوس وګوره دغه لیبرین ته مونږ کوم ډول لیبرین وایو؟ ممبرانوس لیبرین وایو. دغه ممبرانوس لیبرین چې دا د اوسس لیبرین په چیچ کې موقعیت لري په داخل کې شی لري موقعیت لري. مونږ وایو چې یو غشایي لیبرین په منځ کې د دغه غشایي لیبرین په منځ کې دغه مایع ته چې په دغه ژیړ په شین رنګ سره معلومیږي دغه مایع ته مونږ شی وایو اینډو لمپ مایع چې دا د اینډو لمپ مایع په نامه سره یادوو. او د غشایي لیبرین د جدا په واسطه باندې د پیری لمپ مایع څخه جدا کیږي. دغه مایع ته چې په دغه سور خط باندې معلومیږي دغه ته مونږ د اینډو لمپ مایع په نامه سره یادوو. او دغه مایع چې د دغه سور خط په شاوخوا کې ده دغه مایع ته مونږ د پیری لمپ مایع په نامه سره یادوو. غشایي لیبرین چې دی د هغه لیبرین څخه عبارت دی کوم چې د اوسس لیبرین په منځ کې موقعیت لري او د دې په داخل کې یو مایع وجود لري چې هغې مایع ته مونږ اینډو لمپ وایو. او اینډو لمپ مایع د پیری لمپ مایع څخه د یو ممبرانوس لیبرین په واسطه باندې څنګه شوی دی جدا شوی دی. دغه دوه ساختمانونه چې اوسس لیبرین ته بل ممبرانوس لیبرین دی دا په منځني داخلي خوا کې شی لري موقعیت لري. رازو دلته په ډیر واضح ډول سره هغه شوی دی. دغه ټوله برخې ته مونږ دغه چې تاو راتاو شوی ده یو حلزون ته ورته شکل لري. تاو راتاو شوې برخه ده یو حلزون ته ورته شکل لري. دغه برخې ته مونږ کوکلیا وایو. همدغه برخه ده چې دا د غوږ منځنی داخلي غوږ همدغه برخه دا په اوریدلو کې رول لري. دغه برخه دغه د دې ساحې څخه نیولې تر دغه برخه پورې دا برخه مونږ د ویسټیبیول په نامه سره یادوو. او ویسټیبیولونه چې دي دا سیمی سرکولر کانالونه لري او په همدغه سیمی سرکولر کانالونو کې مایع وجود لري چې همدغې مایع ته مونږ د اینډو لمپ او پیری لمپ مایع څخه عبارت ده چې یو ته مونږ سوپیریور سیمی سرکولر کانال په نامه سره یادوو، بل ته مونږ انفیریور سیمی سرکولر کانال په نامه سره یادوو، بل یې لیټرل سیمی سرکولر کانالونه دي. دغه ټول کانالونه دغه ټوله برخه چې کانالونه دي او دا په ویسټیبول کې شامله برخه ده دا چې دا د بدن په چیش کې رول لري په توازن کې رول لري. د بدن په چیش کې رول لري په توازن کې رول لري. که چیرته سمې سر پر کانالونه خراب شي نو موږ نشو کولی چې سره ښکته او همدارنګه پورته او همدارنګه یوې خواته او بلې خواته څنګه کې واړوو. نو په دغه وخت کې چې دغه سمې سر پر کانالونه کې ډیفیکټ پیدا کیږي د دې ډیفیکټ په پیدا کېدو سره زمونږ توازن یا بیلانس هم څنګه کې خرابېږي. نو اوس غوږ خصوصا داخلي برخه داخلي برخه د غوږ یا اینر ایئر د غوږ یا کوکلیا څخه عبارت ده بلې د ویسټیبیول څخه عبارت ده. دغه کوکلیا برخه چې ده دا په خپله په اوریدلو کې رول لري او ویسټیبیول هغه برخې څخه عبارت ده کوم چې په توازن کې رول لري او په دغه کې سیمی سرکولر کانالونه وجود لري. همدغه سیمی سرکولر کانالونه دي چې دا د بدن په چیش کې رول لري په توازن کې. په همدغه کې شی وجود لري یو مایع هم وجود لري چې هغه مایع ته مونږ اینډو لمپ او پیری لمپ څخه عبارت ده.
رازو منگا اول د انټرنل ایئر کې خصوصا په اوسس لیبرینت کې منگ په اوسټیبیول باندې خبره کوو. سمی سرکل کانالونه دي او بل برخه د کوکلیا څخه عبارت ده، یعنی په اوسس لیبرینت کې منگ په دغه درې برخو باندې خبره کوو چې یو ته منگ وایو چې سمی سرکل کانالونو څخه عبارت ده، بل برخه د وستیبیول څخه عبارت ده، او بل برخه چې د دې څخه عبارت ده چې هغه شیره سمی سرکل کانالونه دي. دغه برخه چې ده دغه منځنی غوږ دی او دا یې داخلي برخه ده. دغه ټوله برخه منگ دی ته منگ شی وایو وستیبیول وایو، خو دغه پراخترینه برخه ته منگ وستیبیول، او هر وستیبیول په داخل کې سمی سرکل کانالونه څنګه شوي دي خلاص شوي دي، او دغه پراخترینه برخه چې وستیبیول سره د سمی سرکل کانالونو په تماس کې ده دغې برخې ته منگ شی وایو امپوله وایو. دغې پراخترینې برخې ته منگ شی وایو امپوله وایو. منگ داسې وایو چې یو تعداد د هډوکین کانالونه او خالیګاو څخه جوړ شوی دی، کوم اوسس لیبرینت چې په وسطي حصه کې یا په منځنۍ حصه کې شی وجود لري وستیبیول موجود دی چې د متوسط غوږ سره د څه شي سره د متوسط غوږ سره وستیبیول د متوسط غوږ سره د پینسترا والس په واسطه باندې ارتباط لري. دغه ساحې ته موږ پینسترا والس وایو، یو چې دا د متوسط غوږ سره د پینسترا والس په واسطه باندې شی لري ارتباط لري. د وستیبول په شا کې دا د وستیبول ساحه ده، د وستیبول دغه شاتنۍ برخه دا وستیبول دی دغه شاتنۍ برخه کې دلته شا په شا برخه کې په شا کې نیم دایروي کانالونه وجود لري چې دغه نیم دایروي کانالونو ته موږ سیمې سرکل کانال په نامه سره یادوو چې په دهلیز کې د پنځو سوریو په واسطه باندې شی شوي دي خلاص شوي. دا وستیبیول یا دهلیز کې د څو سوریو په واسطه خلاص شوي دي، د پنځه سوریو په واسطه باندې خلاص شوي. دغه کانالونه کوم دي؟ یو انټیریور سیمی سرکولر کانال دی، بل فرنټل سیمی سرکولر کانال دی، بل پوسټیریور سیمی سرکولر کانال دی، بل سجیټل دی، بل لټرل سیمی سرکولر، بل هوریزنټل دی. دغه ټول کانالونه بالاخره په وستیبیول کې خلاص شوي، او دغه پراخترینې برخې ته موږ شی وایو امپوله په نامه سره یادوو. همدغه وستیبیول برخه ده کوم چې د غوږ په چیش کې رول لري، په توازن کې رول لري، او د غوږ په چیش کې رول لري په توازن کې، یعنی د غوږ توازن کې همدغه د وستیبیول برخې څخه عبارت ده چې د غوږ په چیش کې رول لري په توازن کې رول لري. بله برخه چې ده هغه عبارت ده له چیز څخه، د کوکلیا څخه عبارت ده، حلزوني برخې څخه عبارت ده. همدغه برخه ده چې دا برخه د غوږ په اورېدلو کې رول لري. کله چې همدغې برخې ته آواز راشي، دغه آواز چې دی بالاخره په صوتي امواج بدله، صوتي امواج راځي، او دا راځي په عصبي سیالو باندې بدلوي او بیا مرکزي عصبي سیستم ته رسوي، او مرکزي عصبي سیستم ته چې کله ورسیږي د هغې څخه وروسته بیا د هغې په چیش کې رول لري، په اورېدلو کې شی لري رول لري. موږ وایو چې د وضعیت د موازنې یا تعادل مسؤلیت چیشه په غاړه لري وستیبیول، او همدارنګه کوکلیا د مجرا په طول کې یو ساختمان وجود لري چې هغې ساختمان ته موږ شی ویلو ارګان اف کورټي وایو، چې دغه ارګان اف کورټي هغه ساختمان څخه عبارت دی کوم چې په اورېدلو کې رول لري. نو اوس تاسو له به که څوک پوښتنه کوي چې انټرنل ایئر کې خو څو کوم ساختمانونه دي، تاسو به ورته ووایئ چې اوسس لیبرینت دی، بل به ورته ووایئ چې میمبرانوس لیبرینت دی. میمبرانوس لیبرینت چې دی دا په اوسس لیبرینت په داخل کې موقعیت لري، او دغه میمبرانوس لیبرینت کې یوه مایع ده چې د اینډولم په نامه سره یادوو، او بله مایع چې دا وایي دا پخپله د پیریلم څخه عبارت ده. پیریلم مایع د اینډولم مایع څخه د میمبرانوس لیبرینت د غشا په واسطه باندې بیله شوې ده. بله خبره موږ دا کوو چې انټرنل ایئر کې اوس اس لیبرینت کې درې ساختمانونه دي، یو وستیبیول څخه عبارت ده، بلې سمی سرکل کانالونه دي، بلې کوکلیا ده. تاسو په وستیبیول باندې پوه شئ چې وستیبیول څه ډول ساختمانونه دي، په چی شي کې رول لري، چیرته موقعیت لري، د منځنۍ غوږ سره د چی شي په واسطه ارتباط دی پیدا کړی، سمی سرکل کانالونه څو دانې دي، کوکلیا په چی شي کې رول لري، په اورېدلو کې رول لري، او کوکلیا کې هغه کوم ساختمان دی چې هغه په اورېدلو کې رول لري، هغې ته موږ ارګان اف د کورټي په نامه سره یادوو چې دا په چی شي کې رول لري، په اورېدلو کې رول لري.
اوریدلو کې شی لري رول لري یعنی کوکلیا هغه برخه څخه عبارت ده کوم چې دا په اوریدلو کې رول لري موږ وایو چې عضوي یعنی ممبروسس لبرن کې کوکلیا یو مارفی چې عضوي ساختمان ده چې د خپل محور په شاوخوا کې د 2.3 پر 4 زره څنګه شي تاو شوی نه خپل محور په شاوخوا کې تاو شوی ده او همدارنګه د عضوي حلزوني کانال جوب د دوه غشاو په واسطه یو ته بسیلر ممبران ابل ته ویسټیبولر ممبران نومیږي په دریو جوفونو باندې ویشل شوی دا یو سکیل او ویسټیبول په نامه سره ده او بل سکالا ټیمپان په نامه سره ده او بل کلیئر شی په نامه سره او ډکټ په نامه سره ده دا به اشاره به تاسو په انټی کې په مفصل ډول سره ولولې خو یوازې دلته موږ هیستالوجي کا سټرکچرونو باندې په زیاته انداز سره خبرې کوو او دې باندې پوهیږو چې په دغه غو کې څه شامل دي کوم کانالونه لري او په څه کې رول لري دلته وګوره دا هم د سیمی سرکولر کانالونو څخه عبارت دی دغه برخه د ویسټیبول څخه عبارت ده دغه برخه د کوکلیا څخه عبارت ده حلزوني شکل لري په خپل محور باندې تاوه شوې ده ارګان اپ کورټی لري کوم چې په چشکی رول لري په اوریدلو کې او دغه برخه په چشکی رول لري په توازن کې چي لري رول لري دته موږ انټیریور سیمی سرکولر کانالونه وایو دته انټیریور سیمی سرکولر کانالونه دته پوسټیریور سیمی سرکولر کانالونه وایو او دته موږ لیټرل سیمی سرکولر کانالونه دغه برخه هم د منځنی غوږ ده د ویسټیبول ده د هغه امپولا برخه ده کوم چې سیمی سرکولر کانالونه ویسټیبول په برخه کې غشوي دي سره نښتي دي د اوول وینډو څخه عبارت ده د امپولا د پراخترینه برخه ده پوسټیرو سیمی سرکولر کانالونه دي لیټرل دي او انټیرو سیمی سرکولر کانالونه دي دته موږ ویسټیبولر نرف وایو دغه کوکلیا د په خپل محور باندې تاوه شوې ده او دته موږ کوکلیئر شی وایو نرف په نامه سره یادوو دا هم د انر یا انټرنل ایئر منظرې څخه عبارت ده چې دته موږ کوکلیئر نرف وایو دته موږ ویسټیبولر شی په نامه سره نرف په نامه سره یادوو سیمی سرکولر کانالونه دي د اوسټاخ انټوب څخه عبارت ده د منځنی غوږ دی د داخلي غوږ دی او د خارجي غوږ منظرې څخه څنګه ده عبارت ده دا د انټرنل ایئر ممبرانوس لیبرین برخه ده دغه پارس ویسټیبولرز په نامه سره یوه برخه ده چې دا زیاتره په موازنه کې رول لري په دغه کې سایکول ان اوټریکل شامل دی په دغه کې مکولا سایکول ان مکولا اوټریکل په نامه سره یو بل ساختمان دی بل ممبرانوس سیمی سرکولر کانالونه دي موږ وایو چې په ممبرانوس لیبرین کې دوه عضوي شامل دي په انټرنل ایئر کې چې یو پارس ویسټیبولرز په نامه سره ده او بل ته پارس کوکلارز په نامه سره ده پارس ویسټیبولرز برخه یا پارس ویسټیبولر برخه هغه برخه څخه عبارت ده کوم چې په توازن کې شیلري رول لري هغه برخه چې په توازن کې رول لري او په ویسټیبول کې شامل دي هغه د درې ساختمانو دي یو سایکول ان اوټریکل څخه عبارت ده بلې په خپل مکولا سکولې ان مکولا اوټریکل څخه عبارت ده او بلې ممبرانو څخه سیمی سرکولر کانالونه دا درې هغه ساختمانونو څخه عبارت دي کوم چې په توازن کې یا په موازنه کې رول لري او په پارس ویسټیبولرز کې موقعیت لري بل پارس کوکلارس برخه چې دغه برخه په اوریدلو کې رول لري او دغه برخه اصلا په کوکلیا کې ده او دغه برخه ته موږ ارګان او کورټی وایو که تاسو نه څوک پوښتنه وکړي چې منځنی غوږ د داخلي غوږ کې یو اوسس لیبرین و په اوسس لیبرین کې درې ساختمانونه وه چې ویسټیبول برخه وه بلې کوکلیا برخه وه او بلې سیمی سرکولر کانال و بلې ممبرانوس لیبرین و چې په ممبرانوس لیبرین کې دوه سه برخې وې یو پارس ویسټیبولرز وه بل پارس کوکلارس وه پارس ویسټیبولرز هغه برخه ده چې په تعادل کې یا بیلانس کې رول لري او پارس کوکلارس هغه برخې څخه عبارت ده کوم چې په اوریدلو کې رول لري دغه پارس ویسټیبولرز کې درې ساختمانونه وه چې یو ته ویل کېږي سایکول اینډ اوټریکل وه بلې په خپله مکولا سایکولې وه اینډ مکولا اوټریکل وه بلې ممبرانوس سیمی سرکولر کانال سو بلې پارس کوکلارس برخه ده چې دی په اوریدلو کې رول لري
دغه کې یو ساختمان دی چې هغې ساختمان ته مونږه ارګان اف کوالټي په نامه سره یادوو. دغه ساختمان چې په دغه برخه کې وجود لري، دلته اوس وګوره ټولې برخو نومونه ذکر شوي دي. دغې برخې ته مونږ سیمي سرکولر ډکټ یا سیمي سرکولر کانال وایو. دغې برخې ته مونږ انټیرو سیمي سرکولر کانال، دې ته مونږ پاسټیرو سیمي سرکولر کانال، دې ته مونږ لیټر سیمي سرکولر کانال یا ډکټونو په نامه سره یادوو. دغه برخې ته کرسټا امپولارس په نامه سره یادوو. ان د امپولا، امپولا یعنې فارغترینه برخه ده. دغه برخې ته اورټریکل انویسټیبول، اورټریکل انویسټیبول دغه برخه ته مونږ د ویسټیبول د اورټریکل په نامه سره یادوو. همدغه برخه په بیلانس کې رول لري، سیمي سرکولر کانالونه په بیلانس کې رول لري. دغه برخې ته مونږ سیکولا، سیکول انویسټیبول کوم، دغه برخې ته مونږ سیکول انویسټیبول په سیکول انویسټیبول او همدارنګه اورټریکل انویسټیبول دا په ممبرانوس لیبرنت کې موقعیت لري. ګوره دا یو ممبرانوس لیبرنت دی، دا یو اوسس لیبرنت نه دی، دا بلکې بالآخره یو ممبرانوس لیبرنت دی چې په ممبرانوس لیبرنت کې یو برخه ته مونږ اورټریکل آف د ویسټیبول، بل برخه ته مونږ سیکول انویسټیبول. دغه ټولې برخې په چیش کې رول لري، په توازن کې رول لري. یعنې د دې قصې نه پورته دغه برخه په چیش کې رول لري، په توازن کې چې لري رول لري، په توازن کې. دا یې په خپله کوم ډول هډوکی دی، د میس یعنی سټیپس هډوکی دی، کوم چې د اوول وینډو په واسطه باندې د چیشي سره په تماس کې دی، د داخلي غوږ سره څنګه دی په تماس کې دی. دغه برخه ممبرانوس لیبرنت، او ممبرانوس لیبرنت کې هغه برخه ده کوم چې په توازن کې رول لري. دغه برخه د ممبرانوس لیبرنت هغه برخه ده کوم چې په اوریدلو کې رول لري، چې په دغه کې یو ساختمان دی، هغې ته مونږ سپایرل اورګان آف د کورټي په نوم سره یادوو، کوم چې همدلته دی. او همدغه برخه ده چې دی په چیش کې رول لري، په اوریدلو کې رول لري، او بالآخره یو شخص د اوریدلو څه کې احساس کوي، چې غوږ کې وروسته بیا مونږ وایو چې ډیفنس دی یا کوڼواله دی، چې دوه ډولو کوڼواله دی. دلته نور هم رزنیز شوی دی چې سیکوله برخه ده، همدارنګه اورټریکل برخه ده، سیکوله برخه ده، او دغه برخې ته اورګان آف کورټي په نوم سره یادوو. دغې برخې ته مونږ مکوله په نامه سره یادوو. دې ته مونږ کوکلیر نرف دی، او دغه دا یې کوکلیر نرف دی، او د ویسټیبیولر نرف څخه عبارت دی، چې ټولې برخې په توازن کې او همدارنګه په چیش کې رول لري په اوریدلو کې. دغه برخه واضح ډول ښودل شوې ده چې په توازن کې رول لري. د وینډا په توازن کې، چې یو په برخه پکې سیکول برخه ده، بلې برخه په خپل اورټریکل ده. دغه سیکول برخه چې ممبرانوس لیبرنت کې ده، دغه د اورټریکل برخه چې په ممبرانوس لیبرنت کې ده، او دغه برخه چې سیمي سرکولر کانالونه دي، دا هم ممبرانوس لیبرنت دي. دا ټول په چیش کې رول لري، په توازن کې. او دغه برخه کوکلیه برخه ده، تاو راتاو شوې برخه ده، چې په دغه کې یو ساختمان دی چې هغې ته مونږ ارګان آف کوالټي وایو. دا په چیش کې رول لري، دغه په هغه کې رول لري، په چیش کې رول لري، په اوریدلو کې رول لري. دا اوس وګوره چې د هغه یو ښودلی دی چې مخې خواته ځي، نو مایع هم چې کېږي مخې خواته بیول کېږي. که چې د یو شخص شا خواته راځي، مایع هم شا خواته راځي. سیمي سرکولر کانالونه دي، چې د همدې په اساس باندې مونږ سر مخې خواته، همدارنګه شا خواته، همدارنګه اړخونو خواته یې بیولی شو. که چېرې دغه سیمي سرکولر کانالونه خرابېږي، مایع پکې د منځه ځي، یو ډیفیکټ پکې واقع کېږي، نو په دغه وخت کې مونږ نشو کولی چې سر مخې خواته، شا خواته، او اړخونو خواته بوزو، ځکه چې په دغه وخت کې توازن چې دی زموږ څنګه کېږي، خرابېږي. دا هم خودل شوی دی په واضح ډول سره. دلته هم خودل شوی دی چې مخې خواته مستقیم ډول سره. دا ټول چې دی، دا په چیش کې رول لري، په موازنه کې رول لري. دغه پارس وستیبولر برخه وه چې په چیش کې رول لري، په موازنه کې. دا هم په موازنه کې رول لري. دا هغه برخه ده چې پارس کوکلیارس برخې په نامه سره یادوو، چې په دغه کې اورګان آف کوالټي شامل دی. دغه برخې ته مونږ اورګان آف کوالټي وایو، چې همدغه برخه ده چې دغه برخې په چیش کې رول لري، په اوریدلو کې رول لري. دې نه مخې سلیډ کې چې مونږ ولوستله، دغه برخه چې په چیش کې رول لري، په توازن کې رول لري. دا ټول په توازن کې رول لري. او دغه برخه چې په دغه سلیډ کې ده، دغه برخه په چیش کې رول لري، په اوریدلو کې رول لري، چې په دغه کې د اورګان آف کوالټي وجود لري. او دغه ټول په چیش کې رول لري، په اوریدلو کې شی په واضح ډول سره په چیش کې رول لري، په اوریدلو کې شی لري، رول لري. دا ساختمان دی، د اورګان آف کوالټي ساختمان دی، چې د دې څخه نرف چې دی، کوکلیر نرف چې دی، دا لاړ دی مرکزی عصبي سیستم ته، او د بدن په چیش کې رول لري، په اوریدلو کې رول لري.
دا هم سلیډونه دي چې په واضح ډول سره اوښدل شوي چې دا سټایبټس هډوکی دی د اوول وینډو سره په تماس کې دی د سیکولا ویسټیبولر برخې ده د سکالا ټیمپینک ده بسیلر ممبران په نامه سره دیږي دې ته موږ پیریلم ده دې ته کوکلیر نرف څخه عبارت دی دې ته کوکلیر ډک دی او دې د هیلیکو ټریما څخه عبارت ده دا ټوله برخه چې ده دا د غوږه ارګان او کارټی کې څنګه ده شامله برخې څخه عبارت ده چې په چش کې رول لري په اوریدلو کې شی لري رول لري دا ټول هغه ساحې دي چې په اوریدلو کې رول لري نو موږ وایو چې څه ډول یې اورو نو دې میکانیزم په لنډ ډول سره دی اول د غوږ د خارجي غوږه د یوریکل په واسطه مواج راټولیږي او دا رزي دغه مواج اهتزازات په ډول منځنی غوږ کانال د ایډیوټری کانال ته یا ټیمپینک کانال ته ټیمپینک کانال یې بیا ټیمپینک ممبران ته سپاري ټیمپینک ممبران یې بیا رزي منځنی غوږ ته هډوکین ساختمان ته سپاري هډوکین ساختمان یې بیا بیرته اخره انټرنل ایئر ته ساتي او د انټرنل ایئر کې بیا د هغه په واسطه باندې د کوکلیا په واسطه باندې هلته بیا په عصبي امواج باندې بدلېږي او عصبي امواج باندې چې کله بدل شي نو بالاخره بیا چیرته ځي مرکزي عصبي سیستم دلته وګوره جمعوري یا سواد توسط ګوش خارجي تبدیل نمودنې په امواج اهتزازي کله چې راټول شي اهتزازي امواج باندې بدلېږي اهتزازي انتقال امواج صوتي توسط زنځیر استخوان ګوش متوسط به مایع پیریلم د الیزي ګوش داخلي دې ته رسول کیږي او بالاخره مرکزي عصبي سیستم ته امواج اهتزازي دی به هډوکین سیستم ته به هلته په صوتي امواج بدلېږي عصبي لیا په باندې بدلېږي او بالاخره ځان چیرته رسېږي مرکزي عصبي سیستم ته او په اوریدلو کې شی لري رول لري دا هم ایئر ډرم څخه عبارت دی دا هم ساوند واف د اوازونه دی دا ایډیټر نرف څخه عبارت دی دا ټول هغه د اوریدلو ساختمانونه چې موږ کوو ارتباط د کلینیکل کوریلیشن کې موږ وایو چې یو یې ډیفنس څخه عبارت دی بل کانډکټینګ هیرینګ لاس څخه عبارت دی یو ډیفنس د ډیفنس هم کونډواله ته ویل کیږي او هیرینګ لاس هم کونډواله ته او ډیفنس مطلق ډول د یو چینا اوریدل دی د ډیفنس وی او هیرینګ لاس زمانه چې اوریدل لاس ورکول دا بیا کانډکټینګ یا به کانډکټینګ یا به عصبي کانډکټینګ دا مطلب چې دلته دی چې پرانکلونه یا کې دیش پرده کې مشکلې یا کې دیش یو پاورم باډي او اواز په صحیح ډول سره نشه اوریدل یا واکس د زیاتوالي لکه بل یادای چې عصبي عصبي دا معنی چې کوکلیا کې مشکل موجودي دل د ارګان او کارټی کې آفت موجودي اواز رزي خدای په د عصبي سیلو په ډول باندې مرکزی عصبي سیستم ته نشي انتقال اوري نو دې ته مونږ ډیفنس یا کونواله وایو یا د اواز د لاس ورکولو څخه عبارت ده مثلا مونږ کانډکټینګ هیرینګ لاسو ته ورته مونږ لیکل چې یو نرف ډیفنس ده نرف ډیفنس آفت چیرته ته موجودي په کوکلیا کې موجودي الته آفت موجودي نشي کولای چې مرکزی عصبي سیستم ته اواز انتقال کړي بل کانډکټینګ هیرینګ لاس ما وایي یا اوټیټس میډیا یا اوسټو سکلیروسس موجودي یا په دغه کې التهابات موجودي یا پرده کې مشکلې اواز نشي انتقال دی چې تر سو انټرنل ایئر ته ورسیږي او د هغه څخه ورسته مونږ عصبي سیستم ته مرکزی عصبي سیستم ته ورسیږي نو دلته مونږ تاسو په پرینټ کې وایي چې یو کانډکټینګ دی یو نروس دی یعنی یو کانډکټینګ ارتباطي کونډواله دی او یو بل اخره عصبي کونډواله څخه عبارت چې عصبي کونډواله به مشکل دی د غیر غیدنه چې د په اسانه سره نکېږي و هغه ډیفنس یا هغه کونډواله چې هغه په د کانډکټینګ شکل یې هغه به د هغه تداوی کیږي ځکه چې هغه افت پاتالوژي چې کومه من سره غلي هغه ریموف کیږي او د هغه د ریموف کیدلو لپاره بلا شخص به تاسو نه کیږي نارون کیږي دا و زمونږ سپیشل سنس ارګانونو له جملې څخه ایر چې دې پاړه باندې موږ مفصل او په صحیح ډول سره ویډیو غانې درته لیکچرونو په ډول باندې وړاندې کړې تر بل درس به موږ تاسو په لویو په خون کې خدای سپارو د خدای په امان.